بس دي وانا بس دي وانا تاسو ویډیو کته نو څنګه چې موږ کې ما تاسو یو ویلو کې ویلو چې یحیی ماشوم د بار چې کم دی دغه په قبر چې کم دی په کوي د پاسه جوړ کو او هغه چې کم دی دوی جنازه بیا وکړه نو ډیر زیات خلکو په اعتراض او مور پلار ډیر زیات پریشان هغه کې چې بیا کم دی زمیر خان زمیر هم دا غي اعلان وکړي راز د دغه لپاره چې کم دی خپل ګوردا و غیره خرصوم در سوال کوم اور کنه نو خبردار چې اوس چې کم دی سمرګر راټول شوی دی او هغه چې کم دی ټول په یو ځای باندې ډیر ښه کار کړی دی هغه چې کم دی اوس یحیی ماشوم واپس رو باسي سید او یحیی ماشوم چې کم دی اغله واپس دغه کوي مور پلار مطمئن دي او اوس چې کم دی په دې ویډیو کې تاسو کته شه دا ویډیو ګورنه بیا خبره کوم بچی دی والا بچی دی والا بسم الله الرحمن الرحيم رب الشريف قدري ويسر لي امري واخل لو بسم الله الرحمن الرحيم لا محمد رسول الله لا اله الا الله محمد رسول الله لا اله الا الله محمد رسول الله لا اله الا الله محمد رسول الله بس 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 بحرس خلصوا تاسو ویډیو کته دین مخکې هم دا ویډیو چلیږي ویډیو زیاته لینتی دا ډیره زیاته غټه ویډیو دا نو دا هم دغه کار کې پدې کې نور څه دغه نشته خو دوی چې کم دی د وکړه او قبر چې کم دی دغه کو راکولو کو او چې کم دی پدې باندې چې کم دی کار شروع کیږي او کار پدې باندې کوي دله بس کم دی انجینران کسان راولي دا غینه بعد چې کم دی دوی د وکړه او چې کم دی قبر کولاوي پدې باندې کار شروع کوي دا دین مخکې هم تاسو ته ویډیو چې کو نور څه نو صحیح دا هغه دی مرشي او هغه دی وفات شي او هغه دی شهید شي هغه چې هر څنګه وو خو مور پلار مخامخ په هغه وړو چې مور پلار تسلی شي وو چې خپل لاس خپل بچی لیدل او هغه چې کم دی خاخ کړو نو دې دا وای چې کم دی خدای یو سره خو کې کوم خلک هم چې دوی مدد کوي کوم خلکو سره چې هم پیسې دي دوی مدد کوي دا ډیره خبره ډیره خوشاین خبره چې دوی رااله او دوی چې کم دی ماشوم روباسي الله تعالی دی چې په خیر خیریت باندې روباسي اوس چې کم دی دی ویډیو کې تاسو کتئ شي چې پریاټ ټی والی داسې نور سمرګری دی ټول ټول شي وي او ټول لکلي خلک راغلي دي ټول شي وي او دغه ماشوم د پاره چې کم دی دا قبر کولاوی واپس کنی او روباز یې سیدا نو ډیره خوشاله خبر دا مونږ چې تمنګ پښتنو کې الله تعالی دغه شانتي یواله راولي او چې کم دی ټول یو ځای چنو خبر دا تاسو کته چې چوز دا مشوم روباز سیدا مشوم چې کم دی چې روز ان شاء الله غو ویډیو به هم تاسو سره شریک ودی نه مخ هم تاسو سره ویډیو شیر کړو سیدا زمیر خان زمیر ویډیو مم شیر کړو نو دغه شان چې مونږ یو بل سره مدد کوو نو خبر دا نو الله تعالی دې کې چې په خیر باندې روز په خیر خیریت دغه شي او ان شاء الله غو ویډیو به هم تاسو سره شیر کوو